بسم اللہ الرحمن الرحیم مونږ جی دا پیپی دما پکړ اسلام نامه دا پیپی کلیو د پیپی کې نمون راغلیو دا ماشوم په گورنمنت های سکول کې د شت مرابوت دی او دا پولیسی کنډیشن دی او یو ګنټو شو چې مونږ ته دای سړي کړی دی کله یو ډاکټر ته وړي کله بل ډاکټر یو ډاکټر کوئی چیس کم بل ڈاکٹر کوئی تو موبائل خبر کوم نه دا اسپتال نه جی کدا سه شه دی یو مریض بدل تمری او ڈاکٹران بدل دی ته مخنه نه گئی کدا معصوم د چامر شو رست خدای بیا وای سیرا دا داس دا داس دې سره پدې څه کوي دا جی مونږ ایم ایس ایف تم دا خواش کوو چې دې ډاکټران په خپل مهربانيو کې چې کوم کال تکي پردي معصومان پردي واړه زموږ خیان نه میاندې پدې خلکو مو وځ نه مهربانی گئی دا سے اسسٹنٹ کمشنر صاحب تے میں ما دین صاحب تے میں مودے کول تے ماجی دا بیان دے کہ تی ڈاکٹراں وان دا خود چھکا بو گئی بار جان سر کسان ادرو لی لی دا غیب کو گئی استا ما شوب بار مری خدای بخپل شی پورا کئی نو الہ بستا ما شوم پوری تا ہو پرویز خان دی کرے ہدایت کرے سر مریضاں تے تکلیف دی سہولت پرویز خان خو جی اگا کو غریب کو بار بار دے تستلے شو بار بار چکن کئی خدا پرویز خان جی وڑستلے شو جی خدا پرویز خان کو وس ونو کو بالکل دی ریڈی کری ممبران